چیدتی خانچه که زهل سلزیات غما ده انصاف دلیل گیرگاندی سبزیات کی سبا کما بس الله پاک له ډیر خوږ اواز درکړی دی راشه دا یو شی پکې د کاجي ته ډالۍ کا د چا د قشته ویم داجي یو تعویض خو راله وکړه چې هوښیار شم ویم یو تعویض خو راله وکړه چې هوښیار شم د ساده زړه خو ته ډېر تاواني بل څه کار دی شته او که نه د ورځې خو زه بیا هم خیر دی د وجه وي که نه نو شعرونه وی نو بیا راته د شپې هم شعرونه وی ټکې خوب ته دې په دې نه خوستم نو څه وکړم داجي خوب رانه نه راځي که نه نو چې تا د خوب نه درځي نو بل هم ورته نه پرېږدې نو مانه په دې موجوده حالاتو باندې شاعري کولی که ته داسې قد شاعر راغلی چې په موجوده حالاتو باندې به ته شاعري کې خلک پرې خبرې نه چې کولې ته پرې رانه شاعري کې په دې روژه کې ستا مازغه ولې کار نه کوي چې څوک د نسوارو عادت وي نو ګوره نسوار نه نو دماغ یې کار نه کوي څوک پکې د چایو عادت وي نو چای نه ګوره که نه روژه که نه نو دماغ یې کار نه کوي نو خو زه دا خیران یم چې ستا پکې ولې دماغ کار نه کوي داجي نه په دې کې د شیرګټه د نسوارو څه کار دی او د چایو د ډوډۍ پکې څه کار دی د روژې خو ځان له زیري د ماښام د بانک سره به دا ټول هلته پراته او بیا به په بسم الله باندې شروع کړې د دې کې د دې څه کار دی دغه څه دی ګوره بچې man ته پته لګي چې د روژې خپل یو مقام دی خو دا د خلکو هسې ځان نه بهانه کتلي چې چای نشته او نسوار نشته او دا نشته نشته دا اصل کې د بلډ پریشر مسله وي د خلکو بلډ پریشر پورته چې وي نو دماغ یې کار نه کوي داجي برا پریشر یادې ته وګوره که نه زما د پرون نه بل پرون نه داجي برا پریشر خطرې دی ما ته پته نه لګي نه مې رانهیر شو دماغ دا نه مخه دا به ووایم چې ته باله له لانجې ونه ګورې داسې څه نه وکړه که نه چې روژه ده او ماښامینه خو مې غم نه دی کړی داسې مه لکه ښکلې چانتې وخت اړوله د چا دې راوړمه بچې داسې څه به وکړي که نه چې د منډلي بازار ته به وچې او امجد قصاب ته به وچې ورته وایي ښه مزېداره غوښه راکړه پېژ وي دا ولې دا پیسې داجي بس صرف غوښه راوړم که نه نور ته پیاز او هلوګانو ته راوړم نه نه بچې بس صرف غوښه راوړه داسې څه بیا چونې مونې کوو که نه څو دی بس اختر دی د خیره سره اختر دی اختر دی څه خبره دی نه بلا شي ولرځي دی وتا نه بلګري سبا راځي داجي په دې کې غوښه د ټولو پیسو راوړم که نه ځان له پکې یو 50 سنټ که نه اوسه بابا اوسه خو به دې خیال کوه چا سره لانجه کونچو نه کې به یې روژه ده څه خبره دی هر سړی وایي روژه ده روژه چې مه یادوه په خپله دې در باندې چې یو ډوډۍ بنده شوي ستا صرف په پوزه کې دماغ کار کوي چې یو پتیله چای وي یو 14 ډوډۍ وي او یو د چکې ترکاري وي نه بیا دې دماغ کار کوي او دومره پسې د نسوارو وار ورولګې ستاسو روژه مه یاده چې روژه ده زما ښه سادهګون یم او شکر دی ښې روژې یم نیسمه ولې څه چل دی زما خو مازغه کار کوي مسلمان یم دا خو بیا نور ریډونه روان دی که نه دې خبره بیا اوس په دې روژه کې دا دماغ کانې کي مسلمان یم یو خبره چې کم دی نو په 2 ګنټو کې کوي او فضول د کار خبرې پکې یو هم نشته راشه من یو کار ورسره وکړو که ځان بې ناغرضه که ولې دې نه کومه سلام علیکم وعلیکم السلام چشماټو دې ښه راشه خبره وکړه د خدای ظالمه چېرته روانې پته دې نه لګي په دې روژه کې چې روژه شروع شوې ده نو مخکې له یې نه ورځي او سلام هم نه راځي پته نه لګي چې د ورځې 3 روژې نیسي او که څه حساب کړي دا په خیر راځي السلام علیکم مسلمان داسې کار دی که نه چې زه زما ډېر ضروري کار دی بس ورځه خو زما یو لس اته منټه خبرې خو واوره که نه زه تا ته څه یم خبرې نه تا زما نه دا تپوس وکړو چې ته چېرته روانې ما یې داجي 1500 روپۍ راکړي وایي غوښه راوړه چې ماښام پکې خړه خورا وکړي د 3 کاسې ترکاري چې وخورو او ډوډۍ پکې ځان ته ماته کړو او په ماته کړې ډوډۍ کې خو سبب دی چې په روژه ماتې کې خوري سړي له خوند ورکوي څنګه ته ښې ته چېرته روانې چشماټو وایم زه چېرته هم نیم روانه وای که مسلمانه وایم داسې کار دی که ستا دا خبرې ختمې شوي که نه نو زما ډېر ضروري کار دی وایم چې هغې له لاړ شم نه چشماټو یو 8 منټه پکې شته دی خیر دی خبرې ته مې غوږ کېږده
بادر ویم داسې کار وکړه که نه چې دا بل چاته کې لاړم سره هسې به بل چاته وکړي دا کورنۍ خبرې دي زما ستا ته زما له ترس دي زما خبرې ته به غوږ دي تا مانه دا تپوس نه کړو چې د پلار په کار کې ته نور څه کار لټې ما ځان له مسلمان روزه مې کوي ته ګوسه بالا کې نو تا مانه دا تپوس نه کړو چې د غوښې سره سره ته نور څه راوړې پیاز او اوریګان خو نه راوړم ټماټر نه راوړم دڼیا پودینه نه راوړم چین مرچکې نه راوړم لیمبا نه راوړم ویزبي مې وړې ده دا ویزبي دي دا یوه مې ورکړې ما په دغه کې راله فلمونه واچوه او جامې واچوه ضربۍ فلمونه واچوه او دې څه مسلمان ته ما په دې پېښه که نه چې دې تپوسونه سره زما سوی منه چې زه تا نه وکړم چې ته چېرته ځې او څه کې او په یوزبې څه کې وای دا کورنۍ خبرې دي دا څوک چاته نه کوي تا ته یې ځکه کوم ته زما له ترس وي دې کې ځان اوس خبرونه راځم خبرونه نوي خبرونه راځم نو په خبرونو څه کې په خبرونه څه کې په دې باندې نه راځو لنډېږي چې څنګه موبایل کولاو کې نو بس دا کپا شروع دی پلانکۍ پارټي ویلي او پلانکۍ پارټي زنده‌باد پلانکۍ زنده‌باد او ډیګرې بیلي دغه خبرې ټولې ترې د پاټو خبرې دي نو په دې باندې روزي لنډېږي ولاشه مسلمانه ویم روزه په دې لنډې اوې که نه ذکر فکر کوه ویم تسبیح پکې اړوه د الله ذکر کوه په هغې روزه لنډوه مسلمانه ویم دا خو هسې ګپ سپ دی ورور سره یې اچولې دي او ملګری سره اچولې دي پارټي خوا پارټي دې خوا دا ټول ګپ سپ دی مسلمانه په روزه کې تاسو دې پسې نښتې یې په دې باندې چشماټو روزه لنډېږي که نه ټول دغه باس دی پلانکۍ خان او ډنګرې خان وبېلي او وګټي او زنده‌باد او زه ورته نه د مور او د پلار پارټي ښایي بس خپل شکور زنده‌باد خپل ځان زنده‌باد او بیبي او دادا زنده‌باد دې ته وګوره ځان له ځانه ډکوم لانجې قونجې پکې راچوم لاړم سلام علیکم خبره خو ورکړه چشماټو خبره وره د خدای ظالم لکه ورکړه پهلوانه ټیم څومره پاتې دی بس لږ ټیم پاتې دی ښه السلام علیکم څنګه یو خو نه دی سړی به کوم د عقل ښیي چې یو سړي خپل ترس وي خبرې د غوږ نه ږدي چې لکه دا کار مه کوه دا داسې وکړه او دا داسې وکړه او دا تاسو څه کوئ لډو کوو که نه نو ستاسو په دې کې څه کار دی زموږ لډو کوو لډو کوو روژه لنډو لا ډېر دا روژه په دې لنډېږي نو په صحیح لنډه د خدای ظالمانو په دا خو جواري ده دا خو چې څوک کوي ځان نور هم ګناهګار وایي هسې ځان لږ او تګ راوستې ده ګزار مه کوه میلو او ته خو غټ سړی ښه دا خو ماشوم دی دا که دا نه پوهېږي ته خو پوهېږې که نه او تاسو ما ته دا بدماشۍ نه کوئ ولې څه چل دی ستا پکې څه کار دی زما پکې څه کار دی زما پکې کار دی زه درپسې اوس د خپل ترس وي راغلم چې شماټو د هغه یو خبره او دې هم ډز کسه خاطر دی نو چشماټو داسې باتور دی ورې ځه تمانچه راکړه تمانچه ګزاره کوه روژه ده مړه یو دوه نظر دي کوته راځه هسې دا لډو ولې لاړې بچي ګور غون څومره راله خراب کو یار کېنه شروع ته به یې وینې چې زه درپسې اوس راوړم که نه کنه یار ټول سوري راله خراب کو لا وای چشماټو د پسې راولم هلکه ورکې کچا به ولې مړه مازغې راله ټول ګیم به راله خراب سړی خواږه دی رالې تخته مسلمان یم دا ټایم ورو تېرېږي نه ورې که نه یم روژه ماتې د لږ منټه پاتې دي او نه تېرېږي وای مسلمان دا دوی باندې څه چل شوی چې په روژه خوله باندې چې کوم دی منډې وکړي وایې که نه دا دوی نیولي شوي دي او که دا څه ګټل دی موټر خانه چشماټو خواږه دی هغه یو خبره دویم ډز داسې ده څنګه
یا الله ویم په دې باندې مې پیګه ویم په دې روجه خوله کې دا منډه سره وکړه هغه نور خو په داسې باندې منډه کړې داسې چل دی چشماټو ته زما له ترز وي که ځان دې روغ خوښې که نه چشماټو پی وباسه خامونه راپسې دي په ایمان چې په ټونګه ټونګه کې ډوډۍ تخته دا ته ما وی چې مسلمان دې به پوه وي که نه ویم دا دې څه چل کړی دی نو په دې کې اوس زما څه ګناه ده چشماټو هغوی خو په هوا ګرځي نو ته خو په ځمکه ګرځه ویم داسې کار دی که نه ما خبره وره دې څه بوس نه وی ویم ستا دا یارو او زما دا یارو څه که نه ستا دا لاره او زما دا لاره ته زما له ترز وي چې ته زما په سخته کې په کار نه زه به تاسو کومه ویم وروره چې کوم دی نو زه پښمني نه شم کولی اورې که نه دې غرونو کې لاړم که نه مسلمانه ما ته پته وه چې دا ساده ګل به موږ له دشمني ګوري اورې که نه باید ناکې را باندې هغه اختر اوس کور که اورې که نه دشمني راځه وکړه همیشه چې کوم دی قمقل سړی به دله کار ګوري قمقل سړی څه د سټ نه ناکۍ ساده شوي ده یار دا خانه څوک نشته راځه مړه راځه چې و تښتو ملګري داسې کار دی که نه چې تاسو په ساده ګل سره خپله غمخادي او دشمني اورې که نه ما ورسره هر څه ختم کړل وایم زه پکې نه یم ښه چشماټو ګوره ډازونه کې او کنه ستا خو یوه خبره دویم ډز ویم دا خبره به په خبرو حل کړو چشماټو مسلمانه ویم په خدای بچو په تا بچو نه که نه ما ورسره څه پرېښي دي ویم زه د دشمنو نه یم موږ ماف کړی خو ډزونه کې ویم نه کوم که نه مسلمانه زه پته راته نه لګي او منډې واخې اورې که نه لکه موږ ته ساده ګل ویلې چې چشماټو یو خبره او دویم ډزه په دغه یېرېږو یا الله خیر هله تاسو خو نه دې غواړه چې مسلمانه دا دې ظلم په جوړه کړې ده ویم بد تشې منډې دي دا څه لانجه ده یا هیڅ لانجه نشته چشماټو چا ته مې په دشمني نه اړولې دا خو نه دا جي سر پیسې را کړې وي د چا د قسته ویل غوښه راوړه چې ماښام پکې ځان ته خړه خو راوږه ډوډۍ پکې یو دوه درې کاسې ماته کړو نو چې زه په غوښه پسې لاړم په همدې قسم باندې ډېر زیات رنګ شو غوښه خو یې راله راکړه خو ایسته راپسې قارغې راپسې شو هر قسم قارغه پکې وه شنه توره سره زیړه هر قسم قارغه پکې وه نو بس هغه غوښه خو مې ورته ورته خو اوس هم راپسې قارغې راپسې نه دوس ته پسې ولې دي پته یې نه لګي چشماټو چې څه حساب کتاب یې راته پاتې هغه ټیک ده خو دا دوی سره د څه لانجه ده تاسې سره خو به په اخره کې حساب کتاب کومه تاسې سره خو مې ډېره لانجه پاتې ده مسلمانه تا پسې به دا قارغې نه ویم په سټ پسې د چمړنګ خطې ده